بسم الله الرحمن الرحیم. لاس لیکچر کې موږ ډسکشن کړو په ویب سرور باندې. نن لیکچر کې به ان شاء الله موږ ډسکشن کوو په او ویب سرور باندې به ډسکشن کوو، خو هوسټینګ باندې به ډسکشن کوو، ویب هوسټینګ. پرون لیکچر کې سوري موږ نه یو پوینټ پاتې شوی چې تاسو به یو ویب سایټ ډیفرنٹ ویب سایټ به په سیم آی پی باندې څنګه اکسس کوئ. کنسیډر که دلته یو سوري دا ما سره یو ویب سرور دی. په دې ویب سرور باندې ما سره 100 اف ویب سایټس پاتې دي. کنسیډر کا abc.com bbc.com مختلف ویب سایټ دي، خان.com احسان.com. زه غواړم د دې سرور آی پی دا 192.168.1.12 په دې یو آی پی باندې به زه به دا ټول ویب سایټ څنګه اکسس کوم. صحیح شو. دې لپاره به موږ څه چل کوو، خو هر یو ویب سایټ به وي، د ویب سایټ به خپل یو نامه وي او هغې لپاره به موږ څه چل کوو، سیم آی پی به استعمالو، خو پورټ نمبر به ډیفرنٹ استعمالو. څه به کوو، پورټ نمبر به هر یو ته موږ ډیفرنٹ استعمالو. کله چې دا موږ لوکل اکسس کوو په نیټورک باندې اسانیږي به اکسس کیږي به. یو لږ خبر دلته یو موږ سره نیټورک درې قسمه دا لږ یاد ساته. یو موږ سره انټرنیټ دی، یو ته څه ویلی شي انټرنیټ، یو ته ویلی شي انټرانیټ. انټرانیټ څه ته ویلی شي، ستا یو ارګنایزیشن دی، په ارګنایزیشن کې ستاسو خپل یو نیټورک دی. کنسیډر که موږ دلته موږ سره یو هاسپټل دی یا پېښور کې ستاسو خپل یو نیټورک دی. هلته که تاسو دا ویب سرور کار کوئ دا به اکسس کیږي. البته په انټرنیټ باندې دا چې کومه طریقه ده په یو آی پی باندې ډیفرنٹ ویب سایټ اکسس کول دا پاسبل نه دي، ځکه یو تن راځي هغه ویب سایټ اکسس کوي abc.com چې اکسس شي هغې ته به یو ویب سایټ اکسس شي. که لیټ سې بلې bbc.com اکسس کوي په سیم آی پی باندې، هغلته به تاسو پورټ نمبر ډیفرنٹ منشن کوئ، خو چاته به پورټ نمبر یا چې د bbc.com په کوم پورټ نمبر باندې کار کوي. زه تا نه تپوس وکړم، لیټ سې موږ ډایرکټ چې کوم ویب سایټ اکسس کوو، موږ پرون لیکچر کې دا ویلو تاسو ګوګل ولیکئ، ګوګل GOOGLE او کنټرول انټر پریس کئ. بای ډیفالت دې سره پروتوکول HTTP راشي، دا بای ډیفالت سیټینګ دی. هوست نیم ورسره www راشي او ډومین نوم ورسره .com راشي، دا بای ډیفالت سیټینګ دی زمونږه. بای پورټ نمبر 80 بای ډیفالت 80 راشي. که لیټ سې ګوګل ول خپل د پورټ نمبر چینج کړی وي، څه چل به کوو، که موږ کنټرول انټر کو دا به نه اکسس کېږي، موږ به مینولی راسي دا پورټ نمبر 80 به کنورټ کوو 900 ته چې کوم پورټ نمبر ګوګل والا اکسس کړی دی، بیا به موږ ته ویب سایټ ویزیبل وي، ادروایز دا به ویزیبل نه وي. ښه، ډیفرنٹ ویب سایټ اکسس کول لپاره موږ ته څه چل پکار دی. اول ما ته یو 3 ویب سایټس پکار دي په ویب سرور باندې. که زه دلته لږ راشم، دلته ما سره یو ویب سایټ د احسان.com، ډبل کلیک کوم په دې هوم باندې، دا ما سره یو ویب سایټ دی، دس از احسان.com ویب پیج کوډ. که زه کینسل کوم haroonamin ته راشم، دلته ما سره دا مختلف یو پیج دی، زه به یو پیج کولاو کوم. صحیح شو. دا ما سره یو فارم پیج دی ایون. که زه دا فارم بل پیج کولاو کوم، مختلف دا مطلب موږ سره پیجز دي. ګوډ. که بیک لاړ شم، دلته ما سره یو دریم ویب سایټ دی abc.com. this is abc.com ویب پیج. ما سره درې ویب سایټ دي. اوس موږ څه چل کوو، راځو دا درې وړه ویب سایټ په ویب سرور باندې اپلوډ کوو او هغې نه بعد درې وړه په سیم آی پی باندې موږ اکسس کوو د کلاینټ نه. ښه، د سیناریو به زموږ څه وي، دا به زموږ یو ویب سرور وي، د دې ته آی پی اساین ده 192.168.1.12. خو دا خبره ما ته بار وکړله، زموږ به دا نیټورک کم یو وي، دا به انټرانیټ وي، انټرنیټ به نه وي. دلته به زه اول ویب سایټ کېدم احسان.com، دا به زه اپلوډ کوم. احسان.com کې چې څومره کانټینټ دی هغه به ویزیبل وي. بل دی ما سره haroon.com او بل دی ما سره abc.com. آی پی د ټولو سره سیم دی 192.168.1.12 دی. سټپ نمبر 1 را به شو دی خو ویب سرور ته. ټولز ته تاسو راشئ، ټولز نه بعد دلته راشئ IIS مینیجر ته.
سایټس ته تاسو راشئ بای ډیفالت چې کوم سایټ دی دا تاسو څه کوئ دا تاسو ډیسیبل کوئ یا ډیلیټ یې کوئ یا مطلب سټاپ کوئ سروسز لکه بای ډیفالت پورټ نمبر 8 دا هم استعمالوئ ښه موږ راځو یو نوی ویب سایټ کریټ کوو رایټ کلیک سایټ باندې ایډ ویب سایټ باندې کلیک کوئ سایټ ته یو نوم ورکوئ تاسو هر یو نامه ورکوئ لټ زه ورکوم چې د هارون ما خپله نامه ورکړله ځکه دا ویب سایټ به هارون ډاټ کام وي فزیکل پات کوم ځای کې دی ویب سایټ ورته وښایه هارون ډاټ کام ویب سایټ تاسو په سی ډرایو کې یا ډي ډرایو کې ده که ای کې چې هر یو کې یو مسله نشته هارون ډاټ کام دا ویب سایټ ما وښودلو ښه اوس به دا هارون ډاټ کام زه به په کوم آی پي باندې اکسس کوم ایچ ټي ټي پي تاسو آل اناساین هم ښودلی شئ او څه چل کوئ تاسو یو سټیټیک آی پي هم اساین کولی شئ فلحال زه راځم دا په سټیټیک آی پي باندې 192.168.1.12 دا مې انتخاب کړلو خو په کوم پورټ نمبر باندې به اکسس کیږي پورټ نمبر 80 اوکې کوي پیج زموږ اکسس شو راځم یو بل ویب سایټ اکسس کوم سایټ ته نوم ورکوم احسان ډاټ کام فزیکل پات د احسان ویب سایټ را اکسس کوي ایچ ټي ټي پی ده پورټ نمبر 80 به نه وي دا به موږ څه وي پورټ نمبر 81 به وي پورټ نمبر 81 او فاینلی بل کوم ویب سایټ د موږ سره دریم ویب سایټ زه اکسس کوم سلیکټ سوري پول خو باندې abc.com ویب سایټ صحیح شو پورټ نمبر آی پی زه څه انتخابوم 192.168 تاسو آی پی آل اناساین هم انتخابولی شئ څه مسله نشته دی ښه خو چې څنګه تاسو کله آل اناساین انتخاب کړئ هغه به بیا لږه مسله کوي ښه خبره ده چې یو آی پي منشن کوي سټیټیک هر څه خوند کوي پورټ نمبر 81 دا 82 کوم دا تاسو څه چلو کوئ دا تاسو اوکې کوئ ښه فلحال موږ دې خوا ځو که دې سایټ باندې ډبل کلیک کوو هارون سایټ زه ګورم چې آیا دا په لوکل سیسټم باندې ما سره اکسس کیږي که نه اکسس کیږي خو سوري دې نه بعد به څه چلو کوئ هغه یو پوینټ زموږ پاتې ډیفالټ ډاکومنټ ته به راشئ ډیفالټ ډاکومنټ کې به تاسو هوم ډاټ ایچ ټي ایم ایل دا الریډي دا 8 دی احسان کې هم دا تاسو 8 کوئ هوم ډاټ ایچ ټي ایم ایل دلته نه دی 8 زه راځم 8 هوم ډاټ ایچ ټي ایم ایل کوم یو لوکل دی کېدای شي دا ما ایډ کړی پکې او لوکل مطلب دا دی چې موږ مینولی ایډ کړی دی صحیح شو هوم ډاټ ایچ ټي ایم ایل دا الریډي لوکل دی او باقي چې کوم دا ډیفالټ ایچ ټي ایم ایل دی ډیفالټ اے اس پی د انډیکس دی دا انهریټډ شوي دي اے بي سي ته زه لږ راشم دلته هم نه دی ایډ دلته هم تاسو ایډ کوئ درې وړه ویب پیج زموږ ایډ شولو زه ځم د هارون ډاټ کام اکسس کوم لوکل خپل ویب سرور باندې اکسس کوم چې دا ما سره اکسس کیږي که نه اکسس کیږي ګوډ دا پیج زموږ اکسس کیږي واپس ځم احسان ډاټ کام ته ښه جي ما احسان ډاټ کام ویب پیج کولاو کړلو ګوډ دا پیج هم ماته کولاویږي او زه دې خوا ځم دریم سایټ ته اے بي سي ډاټ کام ته this is abc.com درې وړه پیجونه ما سره په لوکل سرور باندې اکسس کیږي اوس به دا تاسو د کلاینټ نه څنګه اکسس کوئ کلاینټ نه مطلب دا دی په انټرنیټ باندې به دا تاسو څنګه اکسس کوئ وینډو دا ایون تاسو په انټرنیټ باندې اکسس کولی شئ خو انټرنیټ دپاره به مسله څه وي چې تاسو به خامخا پورټ نمبر یاد وي او پورټ نمبر چاته یاد وي د ګوګل کوم پورټ استعمالوي موږ ته څه پته لګېږي بای ډیفالټ خو 80 دی که لیټ سه دا 80 چینج کړي موږ ته پته نه لګېږي اوس دا موږ سره کلاینټس مشین دی 100 اف کلاینټس مشین دی دی خو کلیټ سه دا مطلب موږ سره یو بل ډومین دی دی خو زموږ یو بل ډومین دی خو انټرانیټ دی زموږ صحیح شو ایون تاسو د دې ځای نه هم یو ویب پیج اکسس کولی شئ دې ځای نه به یو یوزر ورکړي 192.168.1.3 پورټ نمبر 81 80 ورکړي هارون ډاټ کام 81 احسان ډاټ کام 82 abc.com ښه زه فلحال راځم دلته ما سره یو کلاینټ مشین دی وینډو 7 ته زه لاګین کېږم مخکې د دې نه موږ کنیکټیویټي چیک کوو چې آیا زموږ کنیکټیویټي شته دی که نه شته دی سرور سره کنیکټیویټي مست ده
destination host unreachable. 192.168.1.7 IP خو بالکل آسان ده. کمیونیکیشن موږ سره سرور پین کیږي بالکل کمیونیکیشن وشولو. ښه زه راځم او زه اوس بای ډیفالټ یو ویب سرور اکسس کوم. موږ سره دلته درې ویب سایټس دي. ویب سایټ نمبر 1 آی پی موږ سره ده 192.168.1.12. زه دا کله انټر کوم بای ډیفالټ موږ سره پورټ نمبر 80 راوچت کړي. موږ سره harun.com اولنی ویب سایټ اکسس شولو. که زه دلته داسې وکړم پورټ نمبر 80 ورکړم او بیا انټر کوم بای ډیفالټ ما سره پیج اکسس شولو کلیر شولو. که زه همدا دی او دې سره پورټ نمبر بلکې نیو ټیب کې به زه کولاو کوم پورټ نمبر 81 ورکوم 81.com کې به ما سره هغه بل ویب سایټ اکسس شي. this is ihsan.com. او که زه واپس دې خوا راشم پورټ نمبر 82 کې څه حساب دی ولې 192.168.1.12/:82 صحیح دی. که زه خیال دلته لګا شم صحیح شو دا والا this is abc.com 82 باندې اکسس شولو. که زه دلته I think دا کلوز 192.168.82 بالکل دا والا abc.com سوري دا 81 کوم دی خو ګور دا زمونږ پیج نمبر 1 شولو دا پیج نمبر 2 شولو دا پیج نمبر 3 شولو کلیر شولو. دې په ترو باندې تاسو چل کولی شئ ملټیپل ویب سایټس تاسو څومره ویب سایټ دي دا تاسو اکسس کولی شئ. خو زه ته یو خبره بار بار وکړم چې دا مونږ انټرنیټ کې استعمالو. انټرنیټ کې د دې یوزج ډیر کم دی. یو تن راځي یو ویب سایټ اکسس کوي صحیح شو هغې ته به څنګه پته لګي چې دا کم پورټ استعمالوي. اوس که مونږ غواړو چې سیم آی پی دې استعمال کړو څه چل دې وکړو سیم آی پی دې استعمال کړو. دې لپاره په نیکسټ لیکچر کې انشاءالله مونږ ډسکشن کوو په ورچوال هاسټینګ باندې. په ورچوال هاسټینګ په ترو باندې دا مونږ کولی شو چې ملټیپل ویب سایټ په سنګل فزیکل سرور کې کیدو هغه مونږ اکسس کړو. نن لیکچر کې که څه کنفیوژن وي تپوس وکړه کلیر دی.